Assalamualaikum guys, I am history of English literature study. English literature is the history of English literature study. English literature is the history of English literature. The history of English literature is the Anglo-Saxon. The Anglo-Saxon is the Britain of the Romans. The Romans are the first time to take the first time to take the first time to take the first time داغینه باد دری ٹرائبز رالو انگلو سیکشن انگلوس جٹس ان سیکشن دا انگلو سیکشن جگم دی دری ٹرائبز یو دغه دی دی ته انگلو سیکشن وای سیدا دا 449 نوالا دا 547 پوری دی ول دا سیٹل شو برٹن کی سیٹل شو او دی جی کم حکومت کړی دی برٹن باندې دا 449 نوالا دا 1066 پوری دی برٹن باندې حکومت کړی دی او انگلیش لٹریچر جی راغلم دا انگلو سیکشن راغلی دی پاکستان سره four main ports chikam di author ya ports chizam sara dinglo section da wa yo kedman de yo sain wolf de yo bed de yo alfred the great de kedman chide kana da father of religious poetry mo wale ki aw do zatar poetry team da kana god made the heaven and earth for the pleasure of man ki god chide heaven aw earth da sa par rakh kare de pleasure of man da par rakh kare de tum sara bal sain wolf wo سینور چکم دے کنا دے فرسٹ انگلو سیکشن پارٹ ہوں ڈریم آف دا روڈ چی دے دلی کلے دے باقی دا کروس ویژن چکم دے کنا آگا باقی دا کڑے دے دوم سر بل بیٹ دے ہسٹورین دے دا دا فادر آف انگلیش ہسٹری مولے کی دے ورک لکلے ہو ایک لسٹیکل ہسٹری آف انگلیش پیپل دا مون چوزا سوائی کنا دا انگلو سیکشن دور وائیو دا گنا مخی رومن کو دا کی پا بریٹن کی یا مون چی سوائی دا مون تا دی بیٹ دے ورک دا کی ایک لسٹیکل ہسٹری آف انگلیش پیپل د دا ور کلیک کړو دا غنوم ته دا پته لګي بل دوم سره الفرد دا ګریټ الفرد دا ګریټ چې دا پروز رائټینګ چې کوم دی ډېر سیوا خدماتو او انګلیش دی لټریچر چې کوم دی کنه ډېر ډیولپ کړی وا پروز رائټینګ ډېر سیوا په وخت کې کوم دی پوئټری ته ډېر سیوا دا کوم دلته پوئم شي کوم دی یا پوئټری ډېر راکېدا او دا غي وخت کې کوم دی اورل پوئټری چې دا غي باندې ډېر سیوا زورو بیا وروسته کوم دی دا پوئټ سره نو بیا ریټن ته دا کوم او پوئٹری چې ودا به پروز نه ډېر سیوا او دی لٹریچر بس باره کې او زیات لٹریچر کوم ګوز د کیډ مین ګور یسن ولف ګور کنا زیات ریلیجیس پوئٹری به دیوا او وار هیروز باره کې به او مورل انسټرکشن به ورکول د پوئٹری په ترو باندې او دی فارم چې کوم دی کنه پوئٹری کې کوم فارم استعمال ورو سلوټ فارم د استعمال ول سيزورا فور بیت رائم ریپیټیشن او الیٹریشن دا فور پوائنٹس پومز چکم دی دی اوپر پوٹری کی استعمال ول دا یو کم پوائنٹس چکم سے زورا دا توئی دا پاوز ان پوئٹری پوئٹری کی کلم پاوز ول وخلو گنا دی دا سے زورا وئی لک دا شیکسپیئر یو دا ڈرام لیڈ ڈرام یو لائن دے ٹو بی اور ناٹ ٹو بی دیٹ از دا کوئسچن نو کی دا سے زورا استعمال شوی دا سے زورا مطلب مون پوزے کی پاوز کو پل دا چکم دی کنا دا ڈبل لائن مینٹین نوٹ کی چمون کلا او لکم زو کنا ٹو بی اور ناٹ ٹو بی پہلے پاؤز واخلما دیٹ از دا کوئسچن چې دې ډېر پته ولګي چې مطلب دغه مخه اسا لکه سي دې فیل کیدا رائټینګ دې فیل کیدا کم ڈرامه چې دې پڑھا وای یا کم رائټینګ چې دې پڑھا وای بیا دې الیٹریشن الیٹریشن چې دا ریپیټیشن اف انیشل کنسوننٹ ساوند دی او ریپیټیشن او ټول د پته دا چې ریپیټیشن اف سیم ورډز یا پریزس چې کوم دی په سنټینس کې دی آی ریپیټیشن وای ہاں بیا راجو چې انګلیش سیکشن به کم ټایپس اف ورک چې کوم دي بلیکل او به زیات تر ایپیک پوئټری لیکلا هیګیوګرافي به لیکلا سرمنز به لیکل بائبل ٹرانسلیشن لیگل ورکس کرونیکل ان ریڈلز ایپیک پوئټری موږ ټول د پوئټ په دغه لانګ سټوري ان ورس تا او څنګه لکه زموږ سره اولډیسټ ایپیک چې کوم دي کنه ټول اولډ ایپیک چې کوم دي گلگمیش زموږ سره اولډیسټ ایپیک دی او ویسٹ ایپکس چې زموږ سره لګه فرض د خامر هامر چې کوم دی دا واخلو ایلایډ ان اوډیسی د ورډ زموږ سره انایډ دا د جون ملټن موږ واخلو پیراډایز لاست ان پیراډایز ریګین او دا ایپک شو اوس راځو هګیوګرافي لا هګیوګرافي هغه رائټینګ دی کنه کوم چې د سینس زندګۍ په اړه کې ولیکل شي سرمن بیم سره نور سرمنز دی بایبل ټرانسلیشن دی ټرانسلیشن ټول د پته دا بائبل ٹرانسلیشن دے
chronicles and riddles the riddles she come did katuna on the show to mwayo house them sir bia di four manuscript four books them sir four works them sir important the English section the wakti the versilia book te the junius manuscript te the exeter book te of beowulf manuscript te important work them sir the wet set te of beowulf te come she old them sir by waki which is chicken the exeter book ne de the 144 lines poem de aw da traveler bare ke de matlab traveler ya rab ji agib to lagi bare ke boli ki ba matlab de singing kai ba chan us darbar ta lachal ta singing ki sanga da khalak de appreciate kai aw da to dai bare ke de akul experience of traveler da akul experience likali de bal jung sir de beowulf beowulf de 3182 line poem de اودی تا نیشنل پی ایپک اف انگلینڈ وتم وای اودی وتا دی ادی کنسیڈر کچ لگت بیول شیدا فرسٹ ورک ان انگلش لٹریچر دے ادی رائٹر چکم نے معلوم ندی ندی کم ہیرو چ دے اغن بیول فن دینو دای په بنیاد باندې دل بیول فن نمبر کړی دے دزم سر ادر ورکس هم دی جینیسس 1 شو جینیسس 2 شو ایکسوڈس شو دا وانڈرر شو دی سی فیررز وایفز لیمنٹ ہزبنڈ میسج کرسٹ اینڈ سیتن ڈریم اف روڈ بیٹر آف میلڈن دازم سر ایگلو سیکشن شارٹ ہسٹری منگو وائلا بیا ان شاء اللہ نیکسٹ دا کہ منگوایو نارمنس نک کم شروع کی کنے میڈل انگلش آئی وان ان شاء اللہ منگ شروع کو بیا